السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسان جيم ستارت کړی دی. ټول ته مجبور وته ناست دي دوستانو. بخير بخير يا اخي. دا چې څوک مسافر دي په هغوی به داخل لګي د مازدیګر دی له پاکستان. څومره ښکلی موسم دی، څومره ښکلی نظاره ده. خو ملګري لګیا دي، خو نور ملګري لګیا دي. I don't know.